السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. زه یم رفیع الله زه یو ځل بیا تاسو ته د آر ایم ټیچ له چینله په یوې ډېرې خوندورې ویډیو حاضر شوی. ما نننۍ ویډیو زموږ دوستانو د دې باره تاسو څنګه کولی شئ چې خپل د فیسبوک نوم ساده نوم تاسو په سټایلی نوم باندې بدل کړئ. نو راځئ دوستان چې په دغه ویډیو باندې شروع وکړو. مخکې دغه ویډیو شروع کېدو څخه دوستانو که چېرې تاسو تر اوسه زموږ چینل نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، دغه ویډیو مو خامخا له نورو سره هم شریک کړئ. راځئ دوستانو چې په ویډیو باندې شروع کړو. دغه دوستانو دغه کار لپاره تاسو لومړی راځئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به تاسو په سرچ کې ورته لیکئ اف بي سټایلیش نیم. چې کله مو دا ولیکه او به تاسو دغه لومړی همدغه اپلیکیشن راسي او دا به تاسو له دې څخه انسټال کړئ. چې کله مو انسټال کړو نو به تاسو په اوپن باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په اوپن باندې کلیک کړو نو به تاسو الاو کړئ او له دې څخه وروسته به راشئ اف بي سټایلیش نیم میکر. په دې باندې چې کله کلیک کړو نو دلته به راشئ، دلته یور ټیکسټ دغلته به تاسو خپل نوم ورکړئ چې هغه نوم ورکړئ کوم چې تاسو غواړئ په خپل د فیسبوک پروفایل باندې ولګوئ، یعنې د خپل د ایډي نوم یې کړئ. دلته راځئ تاسو هغه نوم ورکړئ. زه راځم دغه نوم ورته لیکم. ګورئ دغه نوم ما ولیکل. دا اوس راځم کنورټ ټیکسټ باندې کلیک کوم. ګورئ دلته ګورئ لاندې موږ ته سټایلیش نومونه راغلل. نو زه راځم دلته اوس د دې څخه یو دانه کاپي کوم. چې هر یو تاسو کاپي کوئ هماغه کاپي کړئ. نو زه راځم یو دانه له دې څخه راخلم، دغه دریم نوم زه راخلم او کاپي مې کړی دې څخه او اوکې کوم او دې څخه وروسته راځم بېرته زه خپل فیسبوک ته داخلېږم او له دې څخه وروسته به راسئ تاسو په دې درې ډاټو په دې باندې به کلیک وکړئ او بیا به راشئ سیټینګ ته او په سټینګ کې به راشئ سیټینګ ته بیا او دې څخه وروسته راشئ پرسنل انفارمیشن ته او له دې څخه وروسته به راشئ نیم ته. په نیم باندې چې کله کلیک وکړو نو تاسو به راسئ دلته فرست نیم کې به لومړی دغه نوم پیسټ کړئ. ښه نو دلته چې دا نه پیسټ کېږي نو دلته تاسو یو حرف ولیکئ او بیا راشئ دلته ګورئ پیسټ. چې کله مو پیسټ کړو دا یو حرف بیرته لرې کړئ او راسئ دغه تخلص نوم هم لرې کړئ ګورئ او بیا به راسئ دلته لاست نیم ته. لاست نیم کې بیا یو حرف ولیکئ، یو ځل به کلیک وکړئ او بیا به دلته راشئ پیسټ علامه. چې کله مو پیسټ کړو بیا به تاسو لومړی دا حرف او بیا به راسئ لومړی نوم به او تخلص به پرېږدئ. دې څخه وروسته به راشئ ریویو چینج ته. Profile name can be have name communicator more about the دغه نوم نشي ورکولی. ته بیا به راځئ همدلته دغه اپلیکیشن به خلاص کړئ. چې کله مو اپلیکیشن خلاص کړو دلته به دوستانو یو دا پنځم انتخاب رفیع الله مراد دا کاپي کوم او کې کوم. دې څخه وروسته راځم که یو کار وکړئ دوستانو دغه ډېره مهمه خبره ده چې تاسو خپله دغه ایډي مو د براوزر څخه ورته لاګین شئ نو ډېر په اسانۍ سره به دغه ولګېږي. تاسو هر ډول نوم ورکوئ، تاسو به راشئ کروم براوزر ته. په کروم براوزر کې به ولیکئ فیسبوک لاګین ورته ولیکئ او دې څخه وروسته به راشئ فیسبوک باندې به کلیک وکړئ او بیا به راسئ په دا درې ډوله چې تاسو درې کرښې ښکاري په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړو ویډیو هم یو څه غټه شوله وبښئ نو بیا به راسئ دلته په سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. چې کله مو سیټینګ باندې پرسنل انفارمیشن او بیا به راځئ دې څخه وروسته به په نیم باندې کلیک کوئ. چې کله مو په نیم کلیک کړو اوس راځم زه دا دې څخه لرې کوم او دلته هغه نوم پیسټ کوم. دلته راځم دلته دا مې لرې کړو بیا راځم مراد کې هم پیسټ کوم او دا ځل فرست نیم لرې کوم. دلته اوس څه مسافه راغله دا به هم لرې کوم. دې څخه وروسته راځم ریویو چینج. تاسو ګورئ چې دغه نوم اوس اډ شو. تاسو هم کوشش وکړئ چې هر نوم انتخابوئ خو تاسو باید له براوزر څخه لاګین شئ ورته او دلته راشئ خپل د فیسبوک پاسورډ ورته ورکړئ. چې کله مو دا فیسبوک پاسورډ ورکړو نو راځئ په سیف چینج باندې به کلیک کوئ.
ګورئ چې زموږ نوم اوس بدل شو. اوس راځم یو ځل خپل فیسبوک خلاصوم او دلته ښه نو ریفریش اوس یې چک کوو. تاسو ګورئ چې زموږ نوم ستایلی ته واوښته، ستایلی شو. یو څه تغییرات پکې راغلل ساده توب نه، یعنې هغه کوم ساده چې و هغه نو یو څه سټایلش شو. دلته ګورئ کرښې پکې راغلې، یو څه ټکي پکې. نو تاسو کولی شئ چې هر نوم انتخابوئ، خو کوشش وکړئ چې له براوزر څخه لاګین شئ، نو په ډېرې اسانۍ سره به تاسو نوم تغییر کوي.